خبرونو سرټکی. د جی شل سرمشریز غونډې جوړېدل ټاکل شوی چې د نړۍ د شلو صنعتي هیوادونو مشران د جی شل غونډه سبا په ایټالیا کې ترسره کړي. د اسلامي امارات په رسمیت نه پیژندلو لپاره د مسکو څرګندونې. روسیه د بهرنیو چارو وزارت وایي د نړیوالې ټولنې د تمې د پوره کولو لپاره د کابل عملي ګامونه د طالبانو په رسمیت پیژندلو کې مرسته کولی شي. د اروپایي هیوادونو غوښتنه له اسرائیل څخه. دولسو اروپایي هیوادونو له اسرائیل څخه وغوښتل چې په لویدیځه غاړه کې د 3000 نویو کورونو د جوړولو کار بند کړي. سلامونه د نن ورځې خبرونو ته ښه راغلاست. زه لیما سپېڅل یم. ټاکل شوی چې د نړۍ د شلو صنعتي هیوادونو مشران سبا په ایټالیا کې سره وګوري او د مهمو نړیوالو اقتصادي مسایلو تر څنګ د افغانستان پر وضعیت خبرې وکړي. جی شل سرمشریزه به سبا او بله ورځ په روم کې ترسره شي. د نړیوال اقتصادي اړوند کلیدي مسلو ته رسیدګۍ لکه نړیوال مالي ثبات، د اقلیم بدلون کمول او پایداره پراختیا او د افغانستان وضعیت د هغو موضوعاتو له جملې څخه دی چې د دوی لی به دوی بحث ورباندې کوي او خپل نظرونه به سره تبادله کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت وایي د مسکو لپاره ډیر وخت دی چې د طالبانو اسلامي امارات په رسمیت وپیژني. خو د روسیې د بهرنیو چارو وزارت یو بیان ویلي د نړیوالې ټولنې د تمې د پوره کولو لپاره د کابل عملي ګامونه د طالبانو په رسمیت پیژندلو کې ډاډمن اغیز لرلی شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت هم پر امریکا غږ کړی چې په افغانستان کې کنګل شوي شتمني وباسي. د دغه وزارت ویاند وویل دغه شتمني د افغانانو اساسي اړتیا او د معاشونو ورکړه، د ملي اقتصاد ساتنه او د بشري ناورین مخنیوي په دې شتمنۍ پورې تړلې ده. چین او پاکستان تر دې مخکې هم له امریکا وغوښتي وو چې دغه شتمنۍ له کنګل څخه وباسي. او د بهرنیو چارو وزارت ویلي تر هغه چې طالبان د نړیوالې ټولنې او امریکا غوښتنې ونه مني، د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ به له دغه هیواد سره تړلې پاتې وي او امریکا او متحدین به یې خپلې پیسې او نفوذ د وسلې په توګه وکاروي. پر نوی افغان حکومت فشار راوړي. که څه هم د بهرنیو چارو وزیر د امریکا په ګډون له ټولو هیوادونو سره سیاسي اړیکې غواړي، خو ټینګار کوي هیڅ هیواد ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خلکو سره مرستې د فشار د وسیلې په توګه وکاروي. د افغانستان سولې لپاره د امریکا پخوانی استازی زلمی خلیلزاد وایي چې د اشرف غنی لجاجه د افغان مشرانو خودخواهي او د جګړې لپاره د افغان پوځیانو د ارادې نشتوالی بولي. خلیلزاد ټینګار کوي امریکا د افغانستان د جمهوري ریاست د ټاکنو له ترسره کېدو څخه خلک زړه توري کړي وو، کوم چې د دویم ځل لپاره د اشرف غنی د بریا لامل شول. د امریکا د پخوانی استازی د جو بایډن ادارې څخه غواړي چې طالبانو سره تعامل وکړي. خلیلزاد ویلي دی چې د افغانستان په اړه د واشنگټن پالیسي د ناخبره باز شوی دی چې کولی شي د امریکا ګټو ته زیان ورسوي. په ورته وخت کې بیا د برېټانیا لومړي وزیر ویلي دی چې طالبانو ته سپین چک نشي ورکولی. زلمی خلیلزاد د دندې څخه یوه اونۍ نه وروسته دلته راغلی دی. د افغانستان د پخواني دولت د ګډوډېدو په اړه باندې کمې خبرې کوي. خلیلزاد وایي چې د غنی لجاجت د طالبانو پر وړاندې د امنیتي ځواکونو د مبارزې ته نه لیوالتیا، د سیاسي مشرانو خودخواهي بالاخره د دې لامل شول چې د افغانستان پخوانی دولت سقوط شي. خلیلزاد دلته د بین المللي سولې 65 څیړنیز مرکز کې ټینګار کوي چې امریکا هڅه وکړه چې خلک د ټاکنو د ګډون څخه زړه توري کړي. د غنی محاسباتي ستره تېروتنه دا وه چې د فکر کوه امریکا افغانستان نه پرېږدي. غنی په دې باور و چې امریکا او استخباراتو یې له هغو سیمو څخه فزیکي اړخ څخه نه بهر کېږي چې چین، روسیې، ایران او پاکستان لپاره اړین دي او له دې سیمو څخه شاتګ هم نه کوي. د افغانستان سولې لپاره د امریکا پخوانی استازی له امریکا بیا غواړي چې د انساني ناورین د مخنیوي لپاره طالبانو سره مرسته وکړي. د خبرداری ورکړی که چیرې د افغانستان سره مرسته ترسره نشي،
کډوالۍ ناورین رامنځته کیږي او دا کار د سیمې ثبات ګواښوي. ترهګریز فعالیتونو لپاره هم زمینې برابروي. طالبان غواړي چې نورمالي اړیکې له موږ سره ولري. له موږ غواړي چې خپل سفارت بیرته پرانیزو. دوی غواړي چې افغانستان پیسې چې امریکا او اروپا له لورې کنګل شوي دي ورته لاسرسی پیدا کړي. دوی د اقتصادي مرستو غوښتونکي دي. موږ باید هغوی سره کینو، د لارې نقشې باندې هوکړې ته ورسیږو چې یو بل باندې د بې باورۍ فضا له منځه یوړل شي. بشري حقونو په برخه کې کومې تمې چې لرو هغو ته هم ورسیږو. ورته وخت کې بیا د اشرف غني پخوانی مرستیال امرالله صالح بیا د خلیلزاد وروستیو څرګندونو ته غبرګون کې ویلي چې خلیلزاد یو فریبکار ده. د صالح پر خبره خلیلزاد د دې پر ځای چې د ناورین مسؤلیت واخلي تر اوسه پورې هم هڅه کوي چې د افغانانو اړتیاو څخه ناوړه ګټه پورته کړي او پر زخمونو باندې بیا مالګه واچوي. له دې سره بیا د برېټانیا لومړی وزیر ویلي چې هیواد یې د افغانستان خلکو سره د مرستو دوام ته ژمن دی، خو نشي کولی چې طالبانو ته سپین چک ورکړي. بوریس جانسون ویلي چې برېټانیا طالبانو سره تعامل ته دوام ورکوي او دا هیواد همدارنګه 40,000 نور افغان کډوال مني. نشي کولی چې یو سپین چک طالبانو ته ولیکو. موږ به ډاډ ترلاسه کړو چې دا هیواد د ترهګریزو امن ځاله باندې نه بدلیږي او همدارنګه نشه یي توکو په مرکز هم نه بدلیږي. د برېټانیا لومړی وزیر ویلي چې دا هیواد د افغانستان خلکو سره بشر دوستانه مرستو کرنې ژمنې ته دوه برابره زیاتوالی ورکوي. دا پر اصل کې ده چې د برېټانیا د ولسي جرګې ځینې غړیو بیا د افغانستان په اړه د دې هیواد سیاست څخه نیوکه کړې وه. ویلي و چې افغانستان کې وضعیت د هرې ورځې په تېرېدو سره ناوړه کیږي. د افغانستان ګاونډي هیوادونه وایي چې پراخه دولت جوړښت بیا د افغانستان مسایلو د حل یوازینۍ لار ده. د دې هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو وړمه ورځ د تهران ناستې په پای کې یوه ګډه اعلامیه کې ویلي دي چې باید افغانستان له خاورې هیڅ یو هیواد ته ګواښ ونه اوسي. ځینې سیاسي فعالان هم په دې باور دي چې د افغانستان په اړه باندې د تهران ناسته ترسراوی هغه هم د افغانستان دولت چارواکو نه پرته بیا د رسمیت پیژندلو کې ونډه نلری. امارات اسلامی بیا وایي چې د افغانستان حکومت په چارو کې خپلواک عمل کوي او د نړیوالو له لوري افغانانو سره د مرستو غوښتونکي دي. د تهران ناسته پای او یولس مادیز لیک دا ناسته چې د افغانستان ګاونډي هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو له لوري برابره شوې وه په افغانستان کې بیا د ټولګډونه دولت جوړښت او همدارنګه رښتینولۍ پر بنسټ د حکومت جوړېدو ملاتړ دي. د دې ناستې ګډونوال همدارنګه د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان خاورې نه ګټې پورته کېدنې غوښتونکي شول. همدارنګه له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې افغانستان سره بشر دوستانه مرستو ته دوام ورکړي او په دې برخه کې ژر تر ژره پورې لاس په کار شي. باید بپذیریم که طالبان امروز به عنوان یک واقعیت هیئت حاکمیت هیئت حاکمه سرپرستی در افغانستان رو تشکیل میده. برخی از اقدامات ما بایستی از این واقعیتی که در صحنه به وجود آمده و از این مسیر دنبال بشه و در این حال اینها رو تشویق بکنیم در رسیدن به اون هدف نهایی که وجود داره و اون هم تشکیل دولت فراگیر هست. بدین است که چه افغانستان لپاره تر سره شی و د افغانستان نوی دولت چارواکو پکې ګډون نه درلود. باورونه دادی چې د دې ډول ناستو تر سره کېدل چې د افغانستان استازی پکې ګډون ونه لري نو د افغانستان تازه نظام د رسمیت پیژندلو لپاره هیڅ ونډه نه لري، بلکې د افغانستان په چارو کې د لاسوهنې پر معنا ده. یک مقدار امارت اسلامی رو متوجه می سازه که جهان حکومت با قاعده وسیع می خواهد. مثل که بیشتر گفتم این سریع مداخله است در امور افغانستان، ولی چاره نداریم. ما یک مقدار مشکلات داریم و ترس بسیار عمده از اونا از ترویج تروریسم است از افغانستان. با در نظر داشت صحبتهایی که در نشست صورت گرفت به نظر می رسد که نقش آنچنانی نمی تواند بر رسمیت شناختن امارت اسلامی داشته باشه، اما می تواند مقدمه برای این که کشورهای منطقه‌ای یک اجماع شکل بدن که بر اساس اجماع این کشورهای منطقه‌ای از جامعه ملل و سازمان ملل متحد و دنیا تقاضا کنه که تا امارت اسلامی را به رسمیت بشناسند.
د افغانستان دولت بیا وایي چې د افغانستان حکومت په خپلو کورنیو چارو کې خپلواکه توګه باندې عمل کوي. له هیوادونو غواړي چې د افغانستان خلکو سره مرستې وکړي. قضای امارت اسلامی از قسمی که امارت اسلامی در قضایا و مسائل کشورهای دیگر مداخلات را یا نظریات را شریک نمی سازد، همچنان خواهانی ازی است که با افغانها هم در عرصه‌های بشری، دیپلماتیک و همچنان سیاسی و دیگر عرصه ها همکاری شود. در افغانستان په اړه باندې د ګاونډي هیوادونو دوه مناسره چې په تهران کې ترسره شوه، شونې ده چې درې مناسته هم د چین په کوربتوب باندې په هغه هیواد کې ترسره شي. د امریکا بهرنیو چارو وزیر ویلي دی چې له افغانستان څخه د ایستلو په عملیاتو کې د هرې تیروتنې په اړه به څیړنه وکړي. انتوني بلینکن وویل چې هغه د تحقیقاتو امر کړی چې د بهرنیو چارو وزارت څنګه کولی شي عملیات په بل ډول اداره کړي. په واشنگټن ډی سي کې د بهرنیو چارو وزارت په روزنیز مرکز کې د وینا پر مهال بلینکن وویل چې هغه د اختلافي نظرونو ستاینه او سپړنه کوي. د جولای په میاشت کې ډیپلوماټانو بلینکن ته یو پیغام واستوه چې خبرداری ورکړی چې افغانستان حکومت د توقعو څخه په چټکۍ سره سقوط کوي او د وتلو لپاره د سمدستي اقدام غوښتنه وکړه. د بایډن حکومت په ځواب کې ویل چې دا به د زیانمنونکو افغانانو لپاره د ویزو ترلاسه کول اسانه کړي، مګر څو اونۍ وروسته له دې چې څرګنده شوه چې طالبان واک په لاس کې اخیستی دی، خپل پراخ هوایي عملیات پیل کړل. د تیلو بیې د هرې ورځې په تیرېدو سره بیا د سړک په سر باندې د تیلو پلورونه هم ګرمه شوې ده. په یوه شپه او ورځ کې بیا د تیلو بیې په بازارونو کې درې افغانۍ زیاتوالی موندلی دی، خو د پلازمینې په څنډو کې بیا لسګونه تیل خرڅوونکي دي چې په کمه بیې سره بیا تیل خرڅوي. د هیواد ښاریان هم بیا د تیلو بیې څخه اندېښمن دي او وایي چې اړ دي چې د سړک پر سر د تیلو خرڅوونکو تیل واخلي. د اسلامي امارات بیا وایي چې تیلو بیې په نړیوالو بازارونو کې لوړه شوې او اغیز په افغانستان هم شوی دی. هماین د ښار له لسګونو موټر چلوونکو څخه دی چې دوه ورځې کېږي د تیلو بیې زیاتوالي له امله یې موټر درولی دی. دی وایي چې په وروستیو څو ورځو کې بیا د سړک پر سر تیل اچوونکو څخه یې تیل موټر ته اچول چې اوس مهال بیا د هغه توان هم نه لري. تر به خاطر همې قیمتي تیل استادش کردیم که دینه روز تا نو بجه را ما تیل من راختیم 330 روپه، بعد از دو بجه دیگر شد 390 روپه در تانگ و این تیل های روی سرک کسی نسبتا از تانگ یک دروپه پایین تر است. تر از اینکه یک دو روپه در لیتر تفاوت داره، ما از همی روی سرک انداختیم. از کیفیتش هم نمیفهمیم که چه قسم است. په اوس مهال کې یو لیتر پیټرول و تیلو بای بیا د هیواد په بازارونو کې شپږ اویا افغانۍ او د یو لیتر ډیزلو بای بیا اویا افغانۍ ته لوړه شوې ده. خو د کابل ښار په څنډو کې بیا د سړک پر سر باندې تیل خرڅوونکي هم شته چې شپېته نه تر اویا افغانۍ پورې یو لیتر تیل خرڅوي. وانکا پیسو مردم بند کړه او دومه شي نه میاد چې د ایران تیل تر افغانستان بند کړه، داګونه دلیل شي نه میاد بخاطر نه دمید قیمت های تیل بالا رفته روانه. سه روز میشه که تیل بلند رفته، امروز پترول 76 روپه است، دیزل 70 روپه. او اقتصادی شنون که بیا وایی که افغانستان مارکت که انحصار بیا په هیواد که در تیل و باید زیادوالی عامل شوری. مسئله نم انرژیزم بازار وجود داره که شما میفهمید بینظمی هایی که حتی در سیاست وجود داره، بینظمی هم در بالای اقتصاد به خصوص در مسئله نفت هم وجود داره. در افغانستان نوی دولت چارواکی بیا وایی که داستونزه په افغانستان کې اواز نه ده، بلکې په ډیرای نړیوالو هیوادونو کې هم د تیلو بیې لوړه شوې ده. د تیلو بیې د کموالي په لټه کې دي. نرخوایي کې در بازارهای جهانی بالا رفته، کشور ما را نیز متاثر تخته و تلاشا جریان داره تا یک حدی کنترول شوه و مشکلات مردم رفته شوه. وروستیو کې بیا د هیواد په بازارونو کې د تیلو او سون توکو بیې زیاتوالی موندلی، خلکو اندېښنې دغه کار راولاړه کړي دي. حکومت څه غواړي چې په دغه برخه کې پاملرنه وکړي. د کابل ښار پراختیایي پروژو ځینې قراردادي شرکتونه بیا نړیوال بانک نه غواړي چې د بشپړو شویو پروژو پیسې ورته ورکړي او هغه بلونه چې پیسې نه دي ورکړل شوي باید ورکړل شي. د دې شرکتونو د مسؤلینو په خبره د نړیوال بانک له لورې باید د کار درېدو څخه وړاندې بودیجه ورکړل شي او دا کار باید د دې لامل شوی دی چې زرګونه تنه وزګاره شي. دا شرکتونه بیا د نیمه کاره پروژو بیرته پیلیدو غوښتونکي دي. د
د کابل ښاروالۍ د پراختیا پروژو قراردادي شرکتونو مسؤلین دلته راټول شوي دي. دوی د ملګرو ملتونو سازمان مرستیالۍ دفتر مخ ته راټول او په اعتراض باندې لاس پورې کړی دی. ادعا لري چې د کابل ښار پراختیایي لسګونه پروژې بشپړې شوي، خو تر اوسه پورې بیا د پروژو پیسې نه دي ترلاسه کړي. نو لبانج جهانی څخه زمونږ غوښتنه دا ده چې کومې پروژې مونږ تکمیل کړي دي له 15 د اګست څخه مخکې زمونږ پیمنټونه د مونږ انوایسونه او پیسې پرداخت وکړي، ځکه دا زمونږ قانوني حق ده او بانج جهانی باید د افغانانو نړیوالو حقوقو ته احترام ولري. قبل از تحولات ما انوایسای خود به بانک جهانی رایی کرده بدیم، معنی فهم که به خاطر از تحولات که آمد بانک جهانی ما را شکار سیاست های خود نسازند. مردم افغانستان مردم بیوزل هستند و این برنامه ایزی کار بود. دوی خبرداری ورکوی که چیر غگ وانه وردل شی دی یونما دفتر پر وړاندې بخپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي. د دوی پر خبره د پراختیایي پروژو د کار درېدل سره بیا زرګونه تنو کسانو خپل کارونه د لاسه ورکړي دي. له بانک جهاني نه زر غواړو چې زموږ پیسې زر تر زره باید راورسوي، موږ ته یې راکړي، له هره طریقه سره یې راکوي، موږ ته خپلې پیسې راکړي تر څو موږ و غریب او د افغانستان مظلوم ملت ته خپل حق ورکړو. تر هغې پورې به دوی دغه لاره بندې دي کابل جلال آباد تر څو چې د موږ دا مشکل حل نه سي او یونما موږ ته داخل اجازه رانه کړي. موږ نه غواړو چې دې جنه لاړ شو، موږ همدا شعار ده چې موږ به همدلته درېږو. د دې لاریون کوونکو د خبرو پر بنسټ نړیوال بانک بیا 2 شل میلیونه ډالره پورا وړی دی او دوی ته پیسې نه دي ورکړل شوي چې د کار بیا په پروژو باندې هم اغیز کړی دی او همدارنګه د پروژو د بشپړېدو څخه هم څرک نشته. چین ژمنه کړې ده چې د تاجکستان پولیسو لپاره به د افغانستان تاجکستان پولې ته نږدې یوه اډه جوړوي. د تاجکستان د پارلمان یو ویان د نوم نه ښودلو په شرط ویلي ولسي جرګه یې وار د مخه د دې اډې جوړېدو ته اجازه ورکړې. د هغه په وینا ټاکل شوې ده چې دا اډه بدخشان ته نږدې د تاجکستان په اشکاشم سیمه کې جوړه شي. د ویان زیاته کړې ده چې د اډې د جوړولو ټول لګښت چین پر غاړه اخیستی او له چمتو کېدو وروسته به د تاجکستان پولیسو ته وسپارل شي. د تاجکستان د پارلمان د ویان همدار از ویلي چین د دې اډې جوړولو لپاره د 8.5 میلیونه ډالرو مرسته کړې ده. د دې اډې جوړېدل د چین او تاجکستان ترمنځ د پراخېدونکو امنیتي همکاریو څرګندوی کوي. رپورټونه هم وایي چې بیجینګ له دې مخکې هم د تاجکستان په جنوب ختیځ کې د پولیسو یوه اډه جوړه کړې ده. او اوس هم له هیواده بهر ده چې 12 اروپایي هیوادونو د پرون په یوه ګډه اعلامه کې ویلي چې له اسرایلو یې وغوښتل چې په لویدیځه غاړه کې د 3000 نوي کورنیو لپاره د جوړولو کار بند کړي. د جرمني، فرانسې، بلجیم، هسپانیې، ایټالیا، پولنډ، سویډن، ناروې، فنلنډ، دنمارک، هالنډ او ایرلند په ګډه اعلامه کې له اسرایل وغوښتل چې پر خپلې پریکړې له سره غور وکړي. اسرائیل د چهارشنبه په ورځ په لویدیځه غاړه کې 3000 څخه د زیاتو کورونو د جوړولو لپاره د پلان پلي کولو اعلان وکړ. نور بهرني خبرونه هم زما همکار په دې تصویري کڅوړه کې تاسو ته وړاندې کوي. د امریکا د پاوځ لوی درستیز جنرال مارک میلی ویلي په دې ورسته کې د چین لخوا د هایپر سنک توغندیو ازموینه د اندېښنې وړ خبره ده. نوموړی وایي د چین دا تګلاره ښایي د دفاع برخه کې د هغه سي سیالۍ لامل شي چې په سړه جګړه کې د امریکا او روسیې ترمنځ پیل شوې وه. جنرال میلی د امریکا بلکمورک تلویزیون سره په یو مرکه کې خبرداری ورکړی چې د چین پاوځ په خورا چټکۍ پراخیږي او وده کوي. د فاینانشنل ټایمز ورځپاڼه روانه میاشت کې ویلي وو چې د چین لخوا د هایپر سنوک مزایل د ازموینې امریکا چارواکي حیران کړي ول. په خپله چین دا رپورټونه ردوي، ټینګار کوي چې مزایل نه بلکې د فضایي سپوږمکۍ ازموینه کړې وه. ایران وویل چې په نومبر میاشت کې به د نړۍ له قدرتونو سره د اټومي قرارداد د بیا راژوندي کېدو په اړه له 15 میاشتنۍ ځنډ وروسته اټومي مذاکرات له سره پیل کړي. تهران وروسته له هغه له اټومي مذاکراتو سره هوکړه وکړه چې 2015 کال د اټومي قرارداد غړو هیوادونو وویل د نړیوالې ټولنې صبر د تمامېدو په حال کې دی. ایران د 2015 کال اټومي قرارداد ته د ستنېدو په موخه په اتریش کې د ولسمشر بایډن له حکومت سره 15 دورې غیر مستقیم مذاکرات وکړل، خو دا خبرې په جون میاشت کې وروسته له هغې وځنډېدې چې د ایران نوې سخت دریځې ولسمشر ابراهیم رئیسی کار پیل کړ. د
ایران د بهرنیو چارو وزارت مرستیال علي باقري د بلجیم پلازمنی اورپای ټولنې لمرکچی انګری مور سره په خبرو کې د پرمختګ خبر ورکړ. باقري چې د ایران د مذاکراتي ټیم مشري هم کوي په ټوئیټر پاڼه باندې لیکلی چې موږ موافقه کړې چې د نومبر لپای تر سلو مخکې خبرې پیل کړو. له اقتصادي پلاوه د نړۍ د ځواکمنو هیوادونو مشران د شنبې او یک شنبې په ورځو د ایټالیا په پلازمینه روم کې غونډه کوي. په تیرو نږدې دوه کلونو کې چې په نړۍ کې د کرونا وبا خپره شوې ده، د جی شل هیوادونو غونډه د پلای ورته ځانګړې شوې ده. د جی شل راتلونکې اونۍ د پیل سرمشریزه ځانګړې په دې ده چې د لومړي ځل لپاره د دغو هیوادونو مشران په حضوري ډول باندې په غونډه کې برخه اخلي. د سپینې ماڼۍ په وینا د امریکا د متحده ایالتونو ولسمشر جو بایدن او د امریکا لومړۍ میرمن جل بایدن به ټاکل شوې ده چې له واشنګټن څخه روم ته ولاړ شي. جی شل غونډې ته ناوخته تک به د ولسمشر بایدن ته دا زمینه ورکړي چې د سهار لخوا د امریکا د کورني لګښت لایحې پر سر باندې هم موافقه ترلاسه کړي. مهم ورزشي خبرونه هم په دې انځوریزه کڅوړه کې. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې مشهور لوبغاړی راشد خان هیله وښوده چې افغان لوبډله به سبا له پاکستان سره ښه لوبه وکړي. راشد خان په دوبۍ کې په یو خبري کنفرانس کې وویل چې د پاکستان او افغانستان لوبه به دواړو لورو ته له فشاره ډکه لوبه وي، خو افغان لوبغاړو هڅه به دا وي چې عادي لوبه وکړي. راشد خان وویل چې د پاکستان لوبډله هم غښتلې ده، خو د افغانستان بیټنګ لاین یا توپوهنه ښه ده او بالینګ هم په نړۍ کې نوم لري. کوښښ دا دی چې په عادي ډول باندې لوبه وکړي او ځان تر کوم فشار لاندې رانوړي. په 2019 کال په انګلینډ کې د یو ورځنیو لوبو په نړیوال جام کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ لوبه کې مینهوالو یو بل سره شخړې کړې وې چې یو شمېر کسان به پکې ژوبل او پولیسو هم لسګونه کسان نیولي ول. د افغانستان لامبو وهونکی ملي لوبغاړی فهیم انوري په دغه برخه کې نړیواله لوبه ترسره کوي. د افغانستان د لامبو فدراسیون مشر قاسم علي حمیدی نړیواله لوبه کې د دې لامبو وهونکي د چمتووالي څخه خبرې کوي. جای بس خوشحالی است که فهیم جان انواری یکی از بهترین شناگرهای افغانستان که از چندی به این طرف در کازان روسیه در کمپ تمرینی به سر می برد، خوشبختانه در مسابقات کپ جهانی که در خود روسیه برگزار می شه اشتراک بکنه. در افغانستان لامبو وهلو دا لوبغاړی کې لومړی 100 متره پروانه او وروسته 100 متره آی ام سیالۍ ترسره کوي. شنیده چې انوری نن او سبا خپلو سیالانو سره هم لوبه ترسره کړي. په تخار ولایت کې د فوټبال غوره لیګ سیالۍ ترسره شوې. دا سیالۍ د لسو ټیمونو سره په تخار کې ترسره شوې او نایب ټیم هم اتلولي وګټله. د تخار ولایت د فوټبال غوره لیګ سیالۍ د پیروزی، آریانا، شیوا، بولک، آرمان، سید عبدالله، نورین، تخار باستان او استقلال ټیمونو ترمنځ 15 ډلو ترمنځ د 15 تر ورځې لپاره ترسره شوې. د دولس بجو مهم خبرونه همدلته پای ته رسیږي. له ملتیا مننه. الله مو مل.